ډېر محترم علماء کرام، ډېر محترم طالب علمان، محترم معززین، علاقې مشران، د ګرد پښتونخوا او د نورو علاقو نه راغلي عزتمند وروڼو عزیزانو، نن موږ د یو ډېر لوی هستی، د یو ډېر لوی شهید، د یو ډېر لوی عالم، یو لوی لارښود په تعزیت کې راغونډ شوي یو. دلته د لوی رب نه دعا کوو چې الله دې شیخ الحدیث حضرت مولانا ادریس صاحب ته د قبر دغه رڼاګانې چې دي هغه د نور هم ولا زیاتې کړي او الله دې ولا د جنت ټوکړه وګرځوي او الله دې ولا درجات سیوا کړي. هغه یو عالم او هغه یو انسان چې هغه په انسانیت کې د الله حکمونه خورول، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقې خورولې او د انسانیت کې د روغې د صلح او د الله تعالی سره د جوړ خبره کوله، د انسانانو په منځ کې د جوړ خبره کوله. او موږ ټول پښتنو هغه هم دغه لوی کار او لوی مقصد په حواله باندې پیژندو. زمونږ کورو کې زمونږ میندو خویندو پیژندو او هغه د حق خبره کوله، هغه د الله د قرآن خبره کوله، د پیغمبر علیه السلام وینا او حدیث بیانول، د هغې تفسیر بیانو او په هغه لوی کار دپاره روانو د ظالمانو دغه حمله وکړل او هغه په هغې کې شهید شو. دغه د هغې دپاره یو ډېره لویه مرتبه ده. او نن تاسو وکتو چې هغه ته الله تعالی په دې جهان باندې د هغه په شهادت باندې کوم یو ډېر لوی عزت ورکړو، څومره لوی مبارکي کوو ته. دغه شان د قبر دغه ژوند به هم مبارک وي او ډېر د عزت به وي، د جنت به وي، د آخرت ژوند به هم الله تعالی ورته هغه د کامیابۍ ژوند به وي. انسان هر څومره زیروغ چې دی هغه تلونکي دي، د مرګ دغه ذایقه به سکي، پاتې کېږي به نه. خو چې څوک هم ایمان راوړي او بیا عمل صالح وکړي او د حق سره ودرېږي، د صبر سره دغه هر څه برداشت کړي، نو هغه کامیاب دي. نو زه د پوخ یقین سره دا وایم او تاسو ټول به دا وایئ چې شیخ صاحب دلته م یو کامیابه زندګي تېره کړې وه او د آخرت زندګي به هم د جنتونو کې او کامیابه زندګي به. خو دغه ظلم او جبر چې زمونږ په دې خطه کې کوم روان دي د تېرو درې کم 50 کالو داسې، هغه د افغانستان په خاوره که بیا دې خوا قبایلي علاقو ته بیا نورې پښتونخوا ته دې نور ملک ته خور شوی دی. نو ضرور پکار دی چې موږ دغې یو سوچ او فکر ضرور وکړو. زموږ سیاسي مشران، مذهبي مشران، سماجي مشران، قبایلي مشران، حکومتي مشران، د ادارو مشران ضرور دې ته سوچ وکړي چې زمونږ دومره ښایسته علماء کرام، دومره ښایسته سیاسي مشران، تاسو په دې لږ وخت کې وګورئ د شیخ صاحب دا شهادت، د دې نه مخکې وګورئ د مولانا خانزیب صاحب شهادت، دغه شان سیاسي مشران بشیر بلور صاحب ته وګورئ، میا افتخار حسین د هغه بچي ته وګورئ، علامزیب شهید ته وګورئ، ډاکټر شمشیر ته وګورئ. د ټولو سیاسي جماعتونو خامخا حملې شوي دي او شهیدان ورکړل شوي دي. نن هم ډېرو ته ترېټس دي وته او دغه ژرې راخوري چې په چا باندې به حمله کېږي. مولانا فضل الرحمن صاحب باندې حملې شوي دي،
تاسو کتل تاسو بندیار ولی خان باندې دغه په کور کې حمله شوې ده، په امیر حیدر خان باندې حمله شوې ده. زمونږ کورونه او زمونږ ځانونه د دغه یارو سره مخامخ دي، خو موږ د دغه نه یېرېږو نه، د دغه ترش ته د دغه دمکو نه موږ یېرېږو نه. موږ په دې خپله خاوره باندې امن غواړو، موږ په دې خپله خاوره باندې ټول انسانانو دپاره امن غواړو، د ټول ولس دپاره امن غواړو. او د دغه امن په حال کې چې کوم خلک خرندان جوړېږي، هغه که د هر نظریې او د هر سوچ د لاندې، هغه که د هر طاقت او د هر قوت د لاندې، پکار دی چې هغه ولس ته هم په ګوته شي او د هغې خلاف یو پوره منصوبه بندي وشي او دا ټول سیاسي جماعتونه راپاسي. ما چې کله دا واقعه وشوله، ما خپل مشر بل ولی خان صاحب ته په دې باندې خبرې وکړلې او زړه خوشحاله وه چې نن دا څوک زمونږ په دې وطن کې څنګه جمعیت علما اسلام او د نور ولس ته طرف نه دی او عامل پارټۍ هم د 3 ورځو پوره د شوق اعلان کړی دی. او بیا ورته ما دا وویل چې په دې باندې یو د ټولو جماعتونو کانفرنس پکار دی، د مشرانو، د قبایلي سیاسي مشرانو، د حکومتي مشرانو، او په دې باندې دا خبره سپینول پکار دي چې اخر زمونږ په دې وطن کې دا مرګ جوړ دی، دا دهشتګردي دا ولې خوره ده، دا ولې جماعتونه زموږ محفوظ نه دي، مندرتې محفوظ نه دي، سکول او کالج محفوظ نه دی، بازار محفوظ نه دی، څوک ځاني تور ذاتي تور محفوظ نه دی. ضرور پکار دی چې موږ په دې باندې غور وکړو، په دې باندې د یوې جنډې د لاندې راغونډ شو. او زما دا لوی شهادت چې زمونږ د حضرت مولانا شیخ ادریس صاحب شوی دی، زما دا یقین دی چې زمونږ ټول د خلکو دا وکتل دا څومره لوی خلک او څومره لوی اجتماع، که دلته څوک نشته، نن په خپلو کورونو کې، په خپلو حجرو کې، په خپلو ځایونو کې خلک کامجن دی. دغه فکر چې دا کم ورسره راغی اوس چې دا مولانا صاحب شهید شو، دغه شان به زموږ نور عالمان صاحبان، دا به د یو عالم مرګ د ټول علم مرګ دی، دا ټول زمونږ علم ته یو ډېر لوی نقصان دی. نو دا باندې به فکر کېږي او د دغه به یو نتیجه ګرځي چې دغه به زمونږ دا ټول مشران دې ته راغونډېږي او یو فیصلې ته به رسي. زه حضرت مولانا صاحب ته ډېر لوی خراج تحسین او د عقیدت ګلونه پیش کوم. الله تعالی دې هغه له په هغه جهان کې لوی درجات ورکړي، الله دې په دا قبر د جنت د باغچو نه باغچه وګرځوي، او الله دې مونږ تاسو ټول له خصوصا د هغه بچو د کورنۍ له د هغو له صبر په دې باندې ورکړي، او الله دې دغه ظالمان په خپله توره باندې ووایي، او الله تعالی دې په موږ کې همت او توفیق پیدا کړي چې موږ راپاسو د ظالمانو، د دغه قاتلانو، د دغه دهشتګردو خلاف ودرېږو. ډېره مننه.